السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. محترم ورور پوښتنه کړې ده چې یو څوک دی له خسرګنۍ سره خوابدی دی، نو ښځه نه ورپرېږدي، که ورپرېږدي هم دوې درې ورځې ورپرېږدي، نو دی هغه زور خپلې ماینې کاشي. دا په شرایط کې څنګه دی ښځه څونه وخت کولی شي چې ولاړ شي؟ محترمه، ښځه خاوند د مور پلار له کوره څخه نشي راګرځولی. په کال کې باید اقلا 15 ورځې 6 ورځې اجازه ورلره ورکړي. ابولیس مرخندي رحمة الله عليه په تنبيه المختارين کې مستقل باب دی، باب في حق المرأة على الزوج، د ښځې حق پر میړه باندې. داسې نه ده چې ښځې دې راواده کړه او ستا خواهشات به در پوره کوي، بلات خو نارینه صاحب یې ولا که دې وله که دې ډبوله که دې تا په بازار کې هر چم کاو پردو ښځې ته دې کتل، الکان دې کول، زناوې دې کولې، بس خپله ښځې دې کولې لکړې وه. نو خو زما معنا ده، دا پښتانه خو دغه کوي، بس دا مې معنا ده د اولادو دپاره، د نور بلا ده د پر بیا بام باندې خوره کوي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک څخه پوښتنه وسوه، انس بن مالک راته نو وای وای رسول الله صلی الله علیه وسلم پوښتنه وسوه، ای المؤمنین اکمل ایمانه، کم مسلمان کامل ایمان دی؟ د کم مسلمان ایمان کامل دی؟ قال احسنهم خلقا مع اهله، هغه څوک چې د خپل ماینې سره شخ اخلاق کوي، خپل ماینې سره ښه رویه کوي. او دغه رنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم له هر څوک د خپل کور مسؤول دی. په ورځ قیامت به له تاسو څخه پوښتنه وسي د خپل ماینې او د خپل اولادو چې تاسو څنګه هغه رویه ورسره کوي. او رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي هغه څوک چې پر خپل اهل باندې رحم نه کوي، پر هغه باندې الله رحم نه کوي. او د ښځې حق کونو پر نارینه 15 حق دي. اول دا دی چې دا ښځه په خپل کور کې د ځان خدمت لپاره برابر کړي، بازار ته نه راوباسي، نه بازار کې په دې باندې کار وکړي، نه بل مزدوري پر وکړي. او دغه رنګه علم ور زده کړي چې د دې ولرو ضرورت دی، د بل ځای زده کړي دې ته راوړي ور ویشي. درېیم باید له حلال نه په کپ وخوري، ځکه هغه غوښه چې په حرامو تربیه شي هغه به د اور خوراک وي. والربیع لا یظلمها فانها امانه عنده، درېیم دا دی چې ظلم به پر دې باندې نه کوي، هغه امانت دی الله جل جلاله له ده سره. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بارک وایي تاسې د هغه ښځو سره ښه کوئ، فانهن عندکم لا یملکن لانفسهم شیئا، دی ستاسو په لاس کې امانت دی، دی د ځان د هیڅ شي اختیار نه لري. او دا امانت الله در کړی دی، ستا پاره زیرا واکړی دی. اوس که په بازار کې زنا وکړي، په پردي ښځې ته لاس ور واچي، که شرعي حکومت شي هغه به دې په ډبرو باندې وژني. خو دا خپله ښځه د پاره زی درته حلال دی، جمعه ورسره کولی سي، او د حرامو یې راګرځولی او ستا د کور تربیه کوي. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي تاسې له دې سره ښه کوئ. او دغه رنګه په ښځه باید ظلم نه وکړي. او که د ښځې د سړي سره جنجال شي، دا وایي چې باید سړی پر ځان بده نه ولګي، ها ته نو څوک چې پر ما باندې ته ما سره جواب وایې، ته له ما سره جنګ کوې. ځکه وایي د عمر رضی الله عنه مبارک په زمانه کې یو سړی د ښځې سره یې صحابي دعوه وه، نو رالی د حضرت عمر صاحب دروازه یې ور وټکوله. حضرت عمر صاحب ته د خپل شکایت وکړي چې زما ماینه خو زما سره نه پوهېږي، جنګونه راسره کوي. نو کوم وخت چې رالی د حضرت عمر صاحب دروازې ته ودرېدی، حضرت عمر صاحب د ښځې په مابینځ کې جنګ دی سره. ښځه ورته وایي یا عمر ووزه، که نه ووتې په خدای دی شین دي واړم ودي وم. صحابي را رئیس چې دا د امیرالمؤمنین خپله دا حال دی، د ښځې دونه پر غوښتلې ده، نو زما به کومه چاره وکړي؟ دی چې راووتې عمر ته نو مبارک راووتې، صحابي یې وویل څه کوې چې دلته زما له کور سره ولاړ؟ حضرت عمر دومره غیرتمن و چې په دا خپل کور کې نر چرګ هم ښه نه ایسېدی. صحابي ورته وویل یا امیر المؤمنین انی اردت ان اشکو الیک زوجتی، ما دا اراده و چې د خپلې ماینې شکایت درته وکړم. فلما سمعت من زوجتی، ما چې ستا د ماینې غږ واورېدی ستا سره جنجال و، نو زه راوغورځېدم، نو باره چې زما به نو څه عمر ته نو مبارک څه وایي. فقال عمر رضی الله تعالی عنه انی، په تحقیق سره ما تجاوز کړی دی، د دې حقوق مې پایماله کړی دی، او دا زما فرض یې راخوندې کړی دی، او زه د اور څخه ساتلی یم. فیس کنو بها قلبی عن الحرام، زما شهوات راپورته چې په دې ساړه کوم بیاره زما د الله له دوژخ څخه په امان یم.
وسانی انها خازنتون لی داز ما دا کور چوکی داره دا چیزا وو زمین منزلی و تکون حافظتن لی مالی زمان مال وسالیس انها دا فتاکیق سر داز ما کالی را منزی او چلرن زمان اولاد شدی ورکی او پینزم دا خبازه داز ما دوری را پخیز ما نو که زبر دیده تشکنزنو نسم ورتیر من پا روز قیامت فبیا دیده زمان سر دالا پا حضور که دوای خبال حق را سوال از صاحبی عمر تنو تول چی امیر المین خو زما در شی سر داد اول جنجال دی عمر تنو البست شی سر جنجال مکن نو محترمین در شو سر شو سلوکو کی زموش پشتانو خو بیخیه خدا در پنجابیانو گزاره در دام مکوی چی معنی لمخی در شال خوازی پسی اخستی بیغیرت داغ در بیغیرتی گزاره هم مکوی داغ در بیغیرتی در چی معنی تسلی لمخی در شال خوازی پسی اخستی دی الله ته ګوتونه په دکان کې مینه ورخوشي دغه د پنجابیانو بغیرتیا هم کوي او دا د پښتنو جاهلت هم پرېږدي چې معنی یې څو بارانو لکه د ده لکه حیوان باره یې د استعمالوي نو د ښځو سره ښه سلوک وکړي پر ښځو باندې رحم وکړي الله به په تاسو باندې رحم وکړي ښځو سره د دین کې ګزاره وکړي واقعیت اوس کې زما په کلي کې یو ځوان واده کړی و نو د واده یې خل پر کېږي بله ورځ ماته ژړل شزای هم را له جړلې ول ماته دا څاښ تعویز را کچې د زما میړه دا پر کم مخرت هوشتې نمره ته جړون ول دا زړه شي سره ول نه پیښ ما ماده وژه غو ما صدر پیښه د چنه پیښ خو د اندیواله نور ته ویل چې واده وکي بس شزه مزغنه وا چې تر د با ویلانه کې بیا پر تانه غوښتل کیش نو مبارک شه نه او مال رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک توسیه امت ته دا چې تاسو د شو سره اخلاق وکینو د شي سره ډیر ظلم کاوه پر مال وصل شیزی معفی و غړ ول زبد شیزی معفی غړم من نو که معفی نه غړ بیا په مفصل منځم وکم دام د خدای مخلوق تل کته ور زدا چې شیز ته و لا سفر کو تر شیزی ز په تا باندې ملامت سوې ما معاف ک کما نه ما په ما په په شو کې تر لیژم چې په ورځ قامت علا بیا انتقام رسای په دنیا کې تد انتقام رسوا نو پرون مازګر ما ولې دی مال الک وسله معنی سر څنګه مولوی صاحب ستا په کول به هر خبر به زما بیا ستا سره مشوره ای زما ښځه راته وایي چې خاله او ښځې د واده اول شپو خوندې ارمان وي زه د اول شپو هغه مې وم چې ښځې چې تېرې شوې دا څنګه څه ډول شپې په تا باندې تېرې شوې او دی ماته وایي یو کال ما د واده تېر شو ما په واده خونه ده اخیستې و زما معنه سوه زه د دې مېړه سوم اوس موږ کور کوو سو دا مولوی صاحب ستا د خیر مشوره وله محترمین وحشات ما کوي او ما مخکې معلومات د پنجابیانو چنګ کوي ما د پښتنو چم بس پر دین باندې برابر سي ته خسر سره خو بده بس دا د خسر قصات خپل شي زما کاش رسول الله صلی الله علیه وسلم چې بختره وکي د بی بی خدیجه راو د لتنه مبارک هغه او پاتسه یو د هغه د قربانو قربې غوښ ور است ولي نو محترمین ودا ته بیا موږ وخت مفصل موضوع ورکو د شزو حقوق ته والسلام علیکم ورحمت الله.